داسه زینا چې هغه تاسو ویلي تاسو زړونه په ډیر زیات خوشاله شي. ګرانو کتونکو زموږ سره شئ، راځي چې تاسو ته موږ وښیو د شنګلې خایس. ما خپل دا سفر هم د دې ځای نه شروع کړ او دا علاقه ده د ضلع شنګلې تحصیلي پورل، او په دې باندې موږ مختلفې علاقې وکتلې او تاسو ته ښایسته ښایسته نظارې ونې چینې چنارونه او بوټي هر قسم نظارې تاسو ته د ښودو کوشش وکړو. د ضلع شنګلې خلک یا خو په زراعت باندې خپل د ژوند انحصار کوي او د زراعت نه علاوه په ځناورو باندې هم خپل د ژوند انحصار کوي. څنګه چې ضلع شنګلې په ښایسته ځایونو کې شمار ده، داسې د ضلع شنګلې خلک هم په ښایسته خلکو کې شمار دی. د دې ځای ماشومان، بوډاګان، ځوانان یو تر بله ښایسته ښکارېږي. د ضلع شنګلې خلکو کې اکثریت د یوسفزی قوم شامل دی، خو د دې نه علاوه د دې ځای مقامي سوداګر هم په دې ځای کې پاتې کیږي. دوی خپل ژوند انحصار په ځناورو باندې کوي. غنم د کټای شروع شو دي، غنم د کټای په دوران کې دا څه چې دا خلک بیا کوم دینو مایګریشن چې یو دینه بل ځای ته، نو دا څه خلک چې کوم دینو خپل اکثریت چې کوم سروایول دی هغه هم په دې انیمل باندې ځناور باندې کوي. په شنګلې کې صرف ونې او بوټي نه، بلکې دلته ښایسته بازارونه، دوکانونه، مارکیټونه او نور هم د کاروبار سامان دلته کې په اسانه ملاویږي. د ضلع شنګلې خلک ډېر کسبګر او محنت کشه خلک دي. دوی په هره شعبه کې د یو بل سره مقابلې هم کوي. تاسو خوند واخلئ او زموږ د شنګلې ښایسته علاقې وګورئ. اکثره موږ خواهشه دا وي چې موږ داسې شنه ځایونو ته تلل غواړو، نو زموږ کوشش دا ده چې دا شنه ځایونه تاسو ته په سکرین باندې وښیو او ستاسو زړونه خوشحاله شي. د دې ځای ماشومانو سره هم ولاړ یم، دوی سره له ګپ شپ لګوو چې دوی څه وایي. السلام علیکم. دا راته ووایه چې ستا نوم څه دی؟ عمیر. سبق وای دلته شنګلې کې پاتې کیږي؟ او مخې ته به څه جوړېدل غواړې؟ شنګلې نه به ته څه شي جوړېدل غواړې؟ پایلټ. د ضلع شنګلې هر شیز مشهور دی، کاغه غنم دی، کاغه جوار دی او کاغه وریج دی او کاغه د ونو نه میلاوېدو والا میوې دي. خو د ضلع شنګلې موسمونه هم ډېر ښایسته دي. د شنګلې هر موسم ښایسته دی، کاغه سپرلی وي، کاغه بیساک وي، کاغه خزان وي او کاغه پشکال وي. او په هر موسم کې د هر بوټي سره سره د خوړونو، د چینو، د چینارونو خپل خپل خوند وي.
دا د سپرلی موسم دی او تاسو ته پته ده چې د سپرلی په موسم کې هر حشرات ته هر ونې ته هر بوټي ته یو نوی ژوندون میلاویږي. زله شنګله په خوړونو او په چینو باندې ډیره مشهوره ده. د دې ځای خوړونه او چینی د هر موسم سره خپل رنگ راوړو کوشش کوي او د دې ځای ابشار هم ډیر زیات مشهور دي کوم چې دنګ دنګ او ښایسته او خوش منظره نظارې ورکوي. د زله شنګله خلک په عبادت باندې مین خلک دي. همدغه وجه ده چې د خوړونو په غاړه باندې د مانځه لپاره ګټې هم جوړې کړې دي. دا ټایم په موږ باندې باران هم راغی چې له هغې د وجې نه زموږ کپړې لمدې شوې او باقي خپرونو دپاره موږ خپل ډریس او کپړې هم بدل کړلې. مونگ فل پدی سفر کے فر پدی دوران کے پر مونگ باندے گنڈ او خیستہ باران ہم راگے چی دا حاغی لگا بلا زمونگا کپڑے ہم لمدے شوی. خود گنڈ باران دورے دو تا بعد مونگ داخ پراونا جاری اساتلا اتاس تا خیستہ و نظارو کوشش اکو چی تاسو تا پسکین باندے اخیو او پدی پروگرام دوران کے مونگا دا دیزے مقامی خلکو سرا ہم ملو شو چی دا حاغی دخلینا ہم خبری شنګله د خایس په باره کې واورو. دا راته ووایه چې د زله شنګله څه شي مشهور دی؟ دلته خو په هر کلي کې د هر یو کلي ځان ځان خپل خپل شیان دي هم مشهور دي. دلته که دی سایډ باندې چوګا سایډ باندې مشهور دي. د یختنګي یخ مشهور دی. مشهور چوگا د چوگا کوم قسم چاول مشه دلته کې کابلی چاول دی. کابلی هغه دې بیگمای چاول ته هغه بیگمای چاول ته هغه دې ځات مشهور دی. ډیره مهرباني ګرام قسم ته بل مرګ دلته کې نور مرګ هم زموږ سره لاړې دې سره پم چې کوم دینو غپ شپ لګو راشه کنه یار تاسو ولې تاسو خدا سي یې راګه زمانہ نه مونږ نه پاتې اند راګه. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ها دا کومه چې تاسو نوم سره زمانہ دې سعید سعید ابن تاسو څه کوي سره؟ تقریباً خپله ما ایف ایس سی کړله او دې علاوه میډیکل سټوډنټ یم. نرسنګ کړی کراچۍ طرف ته نرسنګ بوره ډېر زیات دي یار. هر سړی ځي ولته کې نرسنګ کې دا څه وجه ده؟ بس شوق پورې خبرې کنه جی. ها دا راته ووایه چې د زله شنګلې تاسو کراچۍ نه راغلي یې کنه؟ زمونږ دغه تقریبا درېیم ورځ دلته کې موسم لحاظ سره چې کوم ډېر زبردست موسم بدل دی. پندر سي کې ورته ځان خدمت کوي کنه د بزنس لپاره کوي نه ځوانه پکې ولې چې یو باندې نه چې یو باندې کې کنه خدمت پکای نو رېو تا مسله مې لري. مطلب یو انجکشن باندې 200 روپے باندې مہربانی.
زواستي مره زياده انجلش ورته انا داش نشي ګرځند کړه بریو یا و مارا بریو باسي کنه دا به زم په انګلیش باندې سره پښتو وی ورازا ما دا کوم زيره خيره دیزه دیزه نوم کواله دا دا دوه یا چې زله شغله کې څه شي وخت او سبق وې سبق وې اسویم کې خيره تا غوزان دی ولې فخ خيره دا دومره سيزونه پاتې شي ولې دا الوچي او کوبانه دار د څه شي نه خاري کې تا غوزان څه څه دې نه دې اجي ګرانو کتونکو دلته کې ماجګری ټیم دی او دا کسان مسان چکر درا غړو موږ چې کوم دی نو نور لګونه کې پروګرام خپل جاري ساتو دا غنه پس پچ کوم دی به موږ تاسو ته اجازه ته وړو راځي چې زلار شو دي ګرانو کتونکو تاسو کتل د شنګلې هر کوڅه هر علاقه هر ځای خپل خپل خوند لري خپل خپل خایس لري هم دې ځای باندې و موږ خپل د خبرونه تر سره کوو ګرانو کتونکو د کیمرمن مسعود احمد کاظمی سره ما عبدالنتا هم په دې ځای باندې اجازه ترکړی ان شاء الله نور پروګرامونو کې بیا هم تاسو ته موږ خسته نظرې خسته خوندونه په یو ځل بیا په تاسو په سکرین باندې خایو فلحال موږ ته اجازه ترکړی د الله فامان